السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد، رسول صلی اللہ علیہ وسلم مبارک سیرت منگ بیانو دا اللہ سبحانہ وتعالی بتوفیق سر او آخرنی خبر منگ دا کری وا چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وادو کو دا عائشہ رضی اللہ عنہ سرہ او دا وعدہ مطلب یعنی نکاح وکړه، او په هغه وخت کې د عائشه رضی الله عنها عمر چې دی نو شپږ کاله، او بیا د هجرت نه بعد رسول الله صلی الله علیه وسلم میلاو شو چې په هغه وخت کې د هغې عمر نه کاله. بیا د عائشه رضی الله عنها فضائل منگ بیان کریو دا دید پارا چی منگ تا پتو لگی چی دا سمر اوچتا زنانو دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا بی بی او دا مؤمنانو دا مور. یو خبر پاتی شیو او اغا دا چی دا دین دشمنان غیر مسلمہ یا بعض نام نهاد مسلمانان لیبرل مسلمانان چې داغوی ذهن د لیبرالیانو د علمانیانو نو هغوی په دې خبره باندې نه مطمئن کی او دا خبره نه مني چې څنګه رسول صلی الله علیه وسلم د یو داسې جنۍ سره میلاو شو چې د هغې عمر نهه کاله، او بیا به د هغې نه بعد واقعه د اسرا او د معراج بیانو چې دغه څه حدیثه را پېښه شوې وه او څنګه وه د الله سبحانه وتعالی په توفیق سره. او ټول نه مخکې د دغه شبهې جواب کوو. د دین دشمنان هر وخت لګیا دي غشي راولي د اسلام طرف ته، د الله طرف ته او د الله د قرآن طرف ته او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حدیثونو طرف ته. روزانه د هغوی نوې شبهه ده او روزانه د هغوی نوې مسله ده. غرض او مقصد مسلمانانو ته په دین کې شک پیدا کول دي او د دوی د شبهې د نه ختمېدونکي دي، ځکه چې روزانه دوی نوې شبهه راوباسي، خو الله سبحانه وتعالی د هغې لپاره سړی پیدا کړی، سړی دی ابو دې سړو کې سړی دی. او دا هغوی کار دغه دی چې څوک په اسلام باندې اعتراضات کوي، په قرآن باندې، په حدیث باندې، په پیغمبر باندې، په صحابه کرام باندې، په حق پرسو علما، نو دا هغوی کار دی جواب ورکول. او داسې شبهه نشته د دین د دشمنانو چې د هغې جواب دی نه وي. اوس یو سړي ته نه ده معلومه دا ده علم او د عقل کمزورتیا ده، تا ته نه ده معلومه. ورته وایي تپوسو که یره وایي دا ناشنا خبره چې دی یهودو نصارا کوي او پلانۍ کوي او دی کوي او دغه کوي، دا خو اشکال یې موږ ته پیدا کړو، موږ یې په شک کې واقع کړو، موږ ته په شک کې واقع کړی بغیر د دې نه چې د دې شبهاتو جواب موږ سره یي زموږ په ایمان، زموږ په اسلام، په الله او په قرآن او په حدیث باندې داسې ایمان دی چې هغه د غیبو ایمان دی. بغیر د دې نه د جواباتو نه که موږ ته جواب معلوم هم نه وي، خو زموږ یقین دی چې د دوی دا خبره غلطه ده، زموږ د دین دا صحیح ده، نو داسې ایمان به ساتي. بې د هغې نه به داسې شبهه شو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ولې داسې جنۍ سره میلاویږي او واده کوي چې د هغې عمر نهه کاله، نو دا بعض
اولیاذ باللہ دا نصرانیان عیسائیان او غیر مسلمہ اگوی دا خبر کئی چی دا مسلمانانو دا پیغمبر دا یو شہوانی سڑے ہو او پا دا بانی شہوت غالب ہو نو دا غید لیسا دا وادو کو دا دیسی جنیس را چاگا ما شوم ہے نو ایدہ دا کار شہوت پورا کولو مسلمان که دیسی خونی شویلے مسلمان که دیر کمزور ایمان والے یا منافقوں میں خو مخامخی نی شویلے خود دو مردہ چی دا باز دا علماء ببارک دا خبری کئی چی دا علماء شہوانیان دیو دیو پا شہوت پسی گرزی دیو پا خزو پسی گرزی یو شیرے دا دا پیغمبر وارسان دیتا پسی دا خبری کئی اگوی پا پیغمبر پسی دا خبری کئی او دے پا پیغمبر پسی پا دینی شکو دا کسان دا مسلمان ور دا دی شبہی جواب مختصر جواب بے کو اگا دا او دا دوی دا شبہی دا طول کمثل العنکبوت اتخذت بیتا دا جولا دا کور پشا جولا چی کرا کور جوڑ کی بخپلا بگی وخر دا دوی دا شبہی مدقشان دی او دلائل مدقشان اول خبر خود دا چی دن انصاف نکی دا دین دا دشمنان چی کم دی لیکن تاسو که زمانگ پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی رد کوئی نو دا غیر دا طول سیرتو گوری یو نتیجه با تی رو باسه اس یوازی تا دا طول سیرت نا یو نخترانی ولی دا چی ولی دا کمو مرجنی سر وادو کو تا خو طول سیرتو گوری دا ولن آخیر پور بیا با تا تا معلوم شی چی دی سری بانی شهوت غالبا و کنو غالبا پا دبان نو چی صرف تا یو نخترانی ولی دا چی دا ولی دا دی جنی سر وادو کو او دا ولی دا آغا جنی سر وادو کو چی آغا دا زید ردن خزوا دو تا زوی ویلو بی اغی سر وادو کو نو پکار خدای چی دوی دا سیرت روی اول نو گوری اول اکی با دوی دا ملوشی چی و رسول سلم واده کرده دا خدیجه رضی اللہ ناسا او دا غی عمر پا وقتی سلویخ کالو و دا رسول سلم عمر پینزیش کالو پچا چی شهوت زور ووری اغا دا سلویخ تو کالو جنیس رواده که بیاد آغی نباد من سر پا سیرت کی تیر شو چی کل آغا وفات شو رسول سلم واده دا چا سر وکو سودر دا ناسر او غم مشر خزاو بیا دیتا وگورا چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا دی طولو بی بیانو که صرف دقا اشرا نا چی دا پیغل جنیو دیسی چی واده شوی نا کند نا نو طول کندی دی پچا چی شاوت غالی بی اغدا چل که بلا خبر دیتا وگورا رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی کل دا اشرا نا سر واده کهو نو داغا سلور پنزوس کال عمرو تقریبا سلور پنزوس کال پا عمر که یو سلی بانی بس شاوت زورو وری چی دیده نه حکارو ده جنی سر واده که خود دیده دیده پاره کرده چی ده دو ده ابو بکر صدیق رانه پا منز که ده رشته و تعلقات ده خزور ورش اگه وجودا مسئله ده زاغیر نظم چگه حکمتونه بگی من بیانو او که منگ ده دی انگریزانو ده دی غیر مسلم و معاشری تو که تو کنه عجائبات ببکی وینه ده خبر خو عقل منی عقل منی که نمانی دا نهو کالو جنی سر واده کول عقل منی که نمانی منی دا انگریزان دیسی کارونه کئی او دا غیر مسلمان چی انسانی فطرتیم نمانی او باقی سو کرد نکئی یو سڑه دا زناور نه دا سپی او دا خر نه شهوت پورا کئی با دا سو کرد نکئی چی بای دا دیسی قوم دی چی با دوی شهوت دومر غالب دی چی دا زناور نمو خپل شهوت پورا کئی چا پورا دوانو کو بلکہ دا دوی پا تاریخ کی دا خرسول سمد نهو کالو جنی سر واده کرده دا دوی پا تاریخ کی دنیا او مازان سر نوٹ کردی دی خدا اس مقام دا دی تفصیل ننے دی انگریزان بلی ملکونو کی دیسی واقعی را غیری چی دا لسو کالو دا جنی زوی شوی دی دا یو لسو کالو دا جنی زوی شوی پا دی خو چارد ونکو چی سنگ زوی کی پا دی چارد ونکو چی دا شپگو کالو دا وو کالو جنی تختی و دا غیصر پا زور زنا که بے وجنی و ڈرام تے غزاری پا دی چارد ونکو چاوانیوی چی دا سنگ شہوانی قوم دے چی دا شپگو کالو جنیم دا دوینا پا آمن و آمان کی ندا علکان دا دوینا پا آمان کی ندا علک دا علک سر وادک جنی دا جنی سر وادکی پا دیم چا تا رد لیدلے نا
اجازت تے و حریت تے جنی رہو لگی دے جنی سر وعدہ کئی کچھا پہ خبر ہو کرنے بے ہوا ہے حالانکہ دوی زن دلی رو خیار ہوئی دین دا دشمنان خانو تاسو یورس خوردو کئی پا دے کنے چی دا سنگ تاسو ناشنا قوم یہ چی جنی دے جنی نے شاوت پورا کئی اوالک دا لکسر شاوت پورا کئی خود دی نقطے پوری خطی چی سنگ دوی پیغمبر چی دا چلو کو بیا بلا اہم خبر آگا دا دا رسول اللہ سلم چی کلا دا عائشہ رضی اللہ عنہ سر وعدو کو دا دین دشمنانو پاگر ٹیم کے دا رسول سم دشمنانو یو موقع نا پر خودا ہر خبر با نوٹ کولا چی بودی پیغمبر با نسو کو ردو کو یو سڑیم پا وقت دا رد ندے کڑے چی تولی دا نهو کارو جنی سر وعدہ کی دلیل لے پا دی بانی چراغ وقت خلق دا دی سر عادت یعنی دا اعتراض خوز کی سوار لسا وکال تیر شو وسی و سڑی لگی دا خبر کی دا وقت خلق کولی دا رد نکو قریش والا ولی نوی چی دا سڑے سنگ دا وڑی جنی سر وعدہ کی یہود ولی دا اعتراض نکو پا ٹیم کی نصرانیان ولی اعتراض نکو پا آغا ٹیم کی پا آغا ٹیم کی اعتراض نکو دلیل لے پا دی چی پا آغا وقت کی دا خبر سوا عام خبر آو او پا دیبان دیر مثالوں دیسی ملاوی لیکن عمر بن خطاب ردین دا علی بن ابی طالب ردین دا لور سر وعدہ کرو آغا دا نکب عمر کیو او دخشان نور دیر زیاد نپا دی که اغوی سا اغوی تا بدی نخکاری داو که بدیو تخکاری دی ناول با پی اغورت کرده بیدا خبر ایده ساتی چی دا جنی بالغ که دا پا کلونو پوری نیدی تلیلی شوی چی سڑی دیسی پا خبرو که چی جنی دا پینزل سکالو پا عمر که بالغ کی یا دور سکالو پا عمر که لسو نا دی تعلق دا علاقه سره نو کلا نا کلا جنی بالغش عمری کمی او کلا عمری زیادی او نبالغی گزر او زکر پخپلا یو امریکن دی داکتری دا خبر کولا او ماتی پخپلا وری دلیو پا یوٹیوب کیو مختا کتو وی کمی جنکی چی زمنگ دی پا امریکا کی دا سپینی جنکی چی دی نو دوی دا وو کالو نا دا نهو پا منس کی بالغ کی دا وو نا نهو پا منس کی دا دا انگریزانو خبره او دا داوی دا داکتری بحث تے او کم جنی چی دا افریقی او دا تور رنگی نو دا دیسم کی دیشی چی شپکو کالو نا کی دیشی دا بالغش زکی چی دی طول تعلق دا علاقی سره کم علاقا گرمی خوراکون گرمی آلتا جنی زر بالغ کی کم علاقا یخی آلتا جنی ورست بالغ کی نا خبر ختم شو چی سنگ پاٹیم رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیسی جنی سر وعدو کرا نا حکارو جنی پخپلا عشر دیرانا سوئی عشر دیرانا پخپلا دا خبر ہے کہ امام ترمیزی دا روایت راوڑے اذا بلغت الجاریہ تسع سنین فہی امرأ چیو جنی نا حکارو تا ورسی دنو دا خزش ودا بے جنی نا دا پخپلا دا خبر ہے کہ بلدے چی اگیو پخپلا رد کرے با دی خبر بانی چی سنگ پیغمبر ما سر وعدو کے وزد نا حکارو معشومہ او دا ایسنا نیم خبر نا اغا بخبلا وی جنہو کالو تا جنی ورسی دنو دا سدا دا خزد بیا نا ما شما نر باز خلکوی دا غیسر اغا گودکی وی و پا غیب لو بی کولی دلیل لیچی دا وڑاو دا دی خبری ما جواب کرو تیر شوی درس او جواب دا دی خبری جواب دا دی خبری اغا دا دی چی لازم نده چی یو جنی لو بی کئی دا نور جنکو سرن دا با ما شومه یو داو پسنه پوی او دیسی شوی دی چی دیو زنانه بچی نکی یو غد زن سر بکور کی یو نینزک گوڑا که ساتی نگو سوی جدا ما شومه دا او کل نا کل دیسیم کی ما پیو مثال ورکڑو چی پا کور کی مثال که یو ما شوم دی زن تی پا ٹیوی که کارٹون لگوله یا پا موبیل کی نو کل نا کل سر مورم ناسته نو دین بدا فائد رو بسو چی موری وڑا دا یا موری ماشوم کلو سر پلاروم ناسی اکارٹون گوری نو دین ماشوم شو نا نو دا خود اگوی کمزوری خبر امام شافی رحمه اللہ وی دی یمن جنکی چی دی اغد نهو کارو با عمر کی باو بانی حیز رازی او چی حیز برای خود لو مشرخز شو بی جنی خوباتی نشو وڑا
امام بیحقی دا روایت روڑے دا امام شافعی ناغوی وی ما پا یمن کے رأیتو بصنعا ما پا یمن کے پا صنعا کے جدتا بنت 21 سنة ما پا یمن کی نیالی دلے وچا اگر دا یویشتو کالو دا یویشتو کالو عمر کی سوا اگر نیاو دا یویشتو کالو عمر کی نیاو سنگا وی حاضت ابنت 90 وولدت ابنت 10 لنهو کالو با عمر کی با ابن حیز راغے وادشو لسم کالو راغی چی بچے ہوشو جنی پیدا شو آغا جنی بانیم حیز لنهو کالو با عمر کی راغے لسو کالو با عمر کی آغا لاغیم ازوے ہوشو نو داغی آغا مور دی یویش تو کالو شو ناغا سشو نیا ناغوی چی ما بخپل عمر کی چی کم نیا لیدری چا کشر دا ناغا دی یویش تو کالو دا نو دینا دا ثابت شوا چه رسول اللہ سلم چه دا عشر دا نحسر وعدہ کردو نو پا آغا وقتی آغا خب پیغل جنیوا او زکاو سر اشپو کالو پا عمر کی اوغ وقت یا اوام کال کی داخل شیو پاٹن کو سر ملاو نشو خسری پا اوغ وقت او دنہو کالو پا عمر کی او سر ملاو شو مدین ای کی طاقت وو دا ملاوی دو آغا پیغل جنیو خب باز بیسی چل کئی باز نام نهاد مسلمانان چی دا شبہ و تراشی او دا مسئلہ و تراشی نبی کوشش کی چی آغا حدیثون زعیف کی بکم کی چی دا مسئلہ را گلے پس صحیح حدیثون کی دا را گلے دا عشر رضی عنہ وی تزوجنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم رسول صلی اللہ علیہ وسلم وادوکو وانا بنت 6 سنین او زی رسول کالو ما دشبگو کالو فقدمنا المدینہ بیا مگرالو مدینیتا رسول صلی اللہ علیہ وسلم قالتا ملوشو فاستلمنی الیہ فاسلمتنی الیہ وانا یوم اذن بنت 9 سنین او چکل از مور پلار رسول صلی اللہ علیہ وسلم تاوالکرما نزل سو کالو ما نهو کالو رواہ البخاری ومسلم او چکل سلی حدیثون زیف کین بخاری ومسلم حدیثون سلی بسکی او دا ظالمان رو لگی پا دی کی بے شکون پیدا کی مسلمانانو تا او دا خبر ہے دا ساتی چی تش دا عقل پا خبرو او پا قیسو او پا کمزورو خبرو سلسلے صحیح بخاری و دا صحیح مسلم حدیثونو تضعیف نیشی وے امام نووی رحمه اللہ وی وی اجمعت الامہ دا طول امت اجماع دا پا دے خبر علی صحت هذین الكتابین دا طول امت اجماع دا پا دے چی بلی دو کتابونو کی چی صدی اگر صحیح تھی وجوب العمل حدیث امام او دا طول امت اجماع دا چی دیگی چی کم حدیثونی باقی با عمل کوئی دا طول امت اجماع یو سلی روگی پا صحیح بخاری او پا صحیح مسلم بانے اعتراضات کے صرف دید پارا چی دا خبر دا عقل دا خبر عقل دا لیسا مسلمانانو تا پا کتاب کی شک پیدا کئی چا غیر اللہ دا کتاب نبا صحیح کتاب دے صرف دا خپل عقل دا پارا صرف دا خپل مذہب و دا مسلک دا پارا نو پا صحیح بخاری صحیح مسلم کی چی صدی اصولا آغا طول صدی آغا صحیح دی او منگا الحمدللہ اللہ بتوفیق سر دا تحدی ورکو دا چیلنج ورکو چی زمک پا دی ہر یو گوٹ کی کسو کی یو غطا دی حدیث معلومی چی آغا سندن کمزور ہے پا صحیح بخاری صحیح مسلم کیا دی منگ توخی مور لحدیثی بچے ندی روڑا انہیں بیرا ہوڑی چاہا با پا امام بخاری بانی جرحاو کی یا پا امام مسلم سر را چولی غرلا وی سڑیخ پر سر را چی دی غر تاوی زیادہ سر مقابلہ کوم نوری سم نیشی کولا خواہ خپل سر با چکنی چکنی کی نو امام بخاری رحمه اللہ اسوک دے پا دی علم کی او اسی او سلی رپاسی چل عربی عبارتو انی شویل سی او دے پس صحیح بخاری بانی اعتراضات کی او پس صحیح مسلم بانی صرف دے سر پارا اخپل مذہب دے پارا مسلک دے پارا اخپل عقل دے پارا چل ما دا خبر صحیح ثابت شویل یادو باللہ اللہ سبحانہ وتعالی زمانگا حفاظتو کیا اللہ دے مانگا توفیق را کی طول عمر دا رسول اللہ سلم دا حدیثونو دا دفاع کولو دا غین بعد بیا موضوع دا اسراء و دا معراج اسراء و معراج دا موضوع او دا واقعہ دیر ناشنا واقعہ
او مسلمان ته ډیر شوق لري چې ووري او موږ به انشاءالله ښه په تفصیل سره بیانوو که نن پوره شوه ښه ده که پوره نه شوه نو پر روان درس کې به پوره کوو. رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې دا سخت لالی مسلسل او عام الحزن پم تیر شو د څه کال د غمونو کال او په هغې کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه خوږ تره وفات شو او ښځه ترې وفات شو خدیجه رضی الله عنها او طائف ته لاړ او د هغې ځای د خلکو هغه رد عمل هغوی په کاڼو وویشتو د وینو سور را روانو د هغه ځای نه الله سبحانه وتعالی ورته وویل چې خفه کېږه مه راځه د اسمانونو چکر د باندې ولګو چې اسمانونو کې خلک ستا څومره قدر او احترام کوي که په دې ځمکه کې چېرته د شمار څه کسان ستا قدر او احترام ونه کړي نو څه خبره نه ده. راشه وګوره ته خپل مقام ته چې د پیغمبران ته ته څومره په اوچت نظر ګوري او د ملائک ته ته څومره په اوچت نظر ګوري. راشه وګوره دوله الله سبحانه وتعالى یو قسمه تحفه ورکړه چې د دې سره د دغه زړه هغه لږ په سکون شي دومره سختې پرې راړي الله د هغې نه یکدم بوتو چېرته اسمانونو ته د اسمانونو چکر یې پرې ولګو چې د دې زړه خوشحاله شي او هلته یې عجایبات او غرایبات ولیدل عجایب او غرایب رسول سم هلته ولیدو ناشنا خبرې ناشنا خلک هلته ولیدو او د دې واقعې تذکره په حدیثونو کې دنیا حدیثونو کې راغلی چې صحیح بخاری صحیح مسلم په حدیثونو کې دا واقع راغلی نو په دې واقعې کې شک کول په قرآن او حدیث کې شک کول دی او په قرآن کې دې تذکره په دوو ځایونو کې راغلی ده کم کم ځای کې سورة الاسراء بني اسرائیل کې او سورة النجم کې الله سبحانه وتعالى دغه واقعې ته اشاره کړې ده. په سورة بني اسرائیل کې الله سبحانه وتعالى وایي بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. الله يبارك يا غزال شيخ بل بندي بوتو دشبي أسرى بعبدي إسراء ومعراج دوتكيدي د اسراء مطلب څه دی د شپې سفر کول نو دا رسول سم چیرته لا بیت المقدس ته لا معراج بیا څه ته وایي برخت ته وایي نو اسراء مطلب د حرم نه د مسجد حرام نه مسجد اقصی پورې سفر بیا د مسجد اقصی نه معراج اسمانونو ته او د الله سره خبرې او بیا واپس مکې ته راتله د دې نه مخکې چې موږ د دې واقعې تفصیل بیان کو دا خبره یاده ساتئ چې د علماو په دې کې سخ اختلاف دی په سیرت د علماو چې دا واقعه کله راپېښه شوې وه. بعض اقوال خو دومره کمزوري دي چې هغې ذکر کولو د ضرورت نشته خو چې کم مشهور اقوال دي هغه درې دي. وایي دا د رمضان میاشت وه او د نبوت دولسم کالو او د هجرت نشپاړس میاشتې مخکې او دا پکې مشهور قول دی هجرت نه څو میاشتې مخکې شپاړس میاشتې مخکې د شپاړس میاشتې بعد بیا رسول سم مدینې ته تللی او د نبوت دولسم کالو میاشت رمضان وه. دویم قول دا دی چې د هجرت نه یو کال او دوه میاشتې مخکې یعنی سو میشتی شوی سوار لس میشتی دا محرم میاشوا او دا نبوت دیار لسم کالو
او باز وی چی نه ده ده هجرت نه یو کال مخ که ده واقعی را پی خشوی ده ربیع الاول میاشوه او ده نبوت شویم کالو دیار لسم کالو نو ده دره وانا یو بلتی نیجدی دی دو ما فرقی نیشتی اگه یو قول ده ده ویشپارس میشتی مخ که ادویم ده سوارس میشتی مخ که او دریم کال مخ که دولس میشتی مخ که پا دی اولی که چی حسابو که نو در رمضان میش رازی پا دی دویم که محرم دریم که ربیع الاول سبحان اللہ او دا کم میش که چی من گوی در رجب دا میش سمو خلقو در زبرگا میش ہوئی وی دا دی میش تی پا وشتم تاریخ یا پا وشتم اشپمانی کم واقع را غلی دا اسراو دا میراج اپا پروگرامون پا کی کئی دا بیدتیانو خوشحالین مناوی اس پا دی دریو اقوالو که دا سر دی میشتی در سر تذکیرش اول خو اختلاف تا پر دریو کم اختلاف تا خو که بی ثابتیم نو پر دریو کم یو ثابتی نو دا خو بیر دیر لری خبر دی چی در رجب پا میشکی در واقع را غلی نو در رجب پا میشکی ویشتم تاریخ او دا غیر پشپا بانی خوشحالیانی مناو حل او دا ناتون و نظمون و الواغانی تقسیم وال او رجم که دا و عبادتون کول دا طول بدعات و خرافات تی بشرت کی دا ندی ثابت او کچر تا دا خبر خمزبوتم ثابتش خمزبوتا چه رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا رجب پا میاش کی پا وشتم تاریخ باید دا واقع سر پی خشوی دا بیا منگ دا کارو نیشو کولی زکر چه دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نیدی ثابت چاگا رنوان کال لبیا پا دا غرز دا چلو نکڑی یا صحابه کرامو کڑی نو دا فائده یاد ساتی چه اللہ سبحانه وتعالی بدا غیت کوئی چه سبحان اللذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى سوال دا پس رکی رازی چه اللہ سبحانه وتعالی مسجد اقصى ولی غرکو اولی دے دشپی بوتو دا فلسطین زمکیت اللہ وی اللذی بارکنا حوله اغز مکتا وی دا خواب شاکی مردیر برکتا چولی او دا پیغمبران از مکر زکر اللہ سبحانه وتعالی غور کرده اخبر پیغمبر دا پاری دیل تلارش و اللہ سبحانه وتعالی اغی یهود تباو برباد کی کم چی کوشش کئی زمان دا دا فلسطین دا خراپولو یا دا مسجد اقصا دا خراپولو او اللہ سبحانه وتعالی منگل توفیق را کی چی منگ باغی که منزو کو او اللہ سبحانه وتعالی اغی ورز زمان پا جون کی راولی نو دغه ډیر اوچت ځمکه د پیغمبرانو ځمکه ده دی د پیغمبران راغلي او الله سبحانه وتعالی بهکې برکت اچولی ووی که نه وی الذي بارکنا حوله په بل ځای کې هم الله سبحانه وتعالی دا خبره کړې ده چې ابراهیم علیه السلام لاړ او لوط علیه السلام هم لاړو چېرته لاړو ونجیناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين ويا غزمك تلرج من بك بركة تشولا طول مخلوقات ربار نديه وخبره شو دوما رسول الله صلى الله عليه وسلم دورزي ولينا توجد شبيته بس برخو دورزي بما الله كوله شو خود شبيه بديوكو زكاتي شپا دیسی وقتی چی انسان دا زرپا کی پا سکونی او بل چی دا خلقو امتحان واغستیش چی دا مؤمن او دا کافر پتاولیک بیاد دی خبری تا گوری دا فائدہ اللہ دیسی ونوی چی سبحان اللذی اسرا بنبیه چی اللہ بوتو خپل پیغمبر یا برسوله دی سیوانوی سیوی بعبده خبال بنده اوچت مقام دیو انسان دا پارا اغداده چلا اللہ بندگی کئی ولی اوچت مقام دلیل پی سرے دلیل پی داره چلا اللہ خبال پیغمبر دا پارا دا مقام ذکر کئی او پا دی که رد دے پا خلقو بانی کم چوی چی پیغمبر نور دے و اگر که دا غصر خزانی دی و اگر دا که و دا که و دا اللہ سر شریک کرے نا پیغمبر چی دا غصر دے بند دے سبحان اللہ دی اسرا بعبدی فبلزی که اللہ سبحانه وتعالی وی وَأَنَّهُ لَمَّا قَامَ عَبْدُ اللَّهِ کلچه رسول صلی اللہ علیہ وسلم
تلاوت کو پیریان راج مشی و تلاوت اوری دو اللہ و انہ لما قام عبداللہ کل چھو درد اللہ بندہ دیزی کتم عبداللہ ویلے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویوی لا تطرونی کما اطرت النصارى عیسی بن مریم زمان پا حق دمر غلو مکوی او دمر جاتے مکوی لکا سنگ چی عیسیانو دو عیسی علیہ السلام مبارک کر انما انا عبداللہ و رسول زخد اللہ بندیم و دلہ رسول یمن وبلزك الله سبحانه وتعالى سوي الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب على عبده الكتاب نازل كلام بخبل بندماني كتاب وبلزك الله سبحانه وتعالى سوي فأوحى إلى عبده ما أوحى إلى عبده بل كده طول پیغمبران الله ده وصف وركله سوى الله سبحانه وتعالى ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين عبادنا المرسلين هذا بندقان جمعي لقل دي خلقوت الله سبحانه وتعالى نوح عليه السلام وبركي سوى إنه كان عبدا شكورا نوح عليه السلام دي سي بندو ده اللاتي شكر بألاكو دايوب عليه السلام وبارك الله إنا وجدناه صابرا نعم العبد الله ده صابر بندو زمان ده خب بندو داود عليه السلام وبارك الله واذكر عبدنا داود رأيت كي زمان بند داود دايوب عليه السلام وبارك الله واذكر عبدنا أيوب ياد كي بند زمان أيوب نو بندگی دا اللہ دو چت مقام دے او دو عزت مقام دے چی اللہ سبحانہ وتعالی ورکی چاہتا او بدی شکر ادا کوئی چی تاثر اللہ بندگی کوئی او امتیان دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ چی پیغمبر دا اللہ عبد ہوئی او پیغمبرانو دا اللہ عباد ہوئی انو بیا دیت ساتھ چی پہ خالق و پہ مخلوق کی فرق شو چی پیغمبر عبد دے او عابد دے نو اللہ سا دے معبود دے نو پہ معبود و پہ عابد کی فرق ہی کنا معبود چی عبادت کی عابد چی عبادت کی نو دوی چرت یو شان کی دے نش نو چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نشی کرے اللہ پشان نو بیدا غنہ لہو بسوک دیسی چا غبا دا اللہ درجی تا ورسی او دا غصر با اختیاراتی بے دا خبر ہے دا ساتھی چے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا غصر چے اسراء دا میراج دا واقعہ غلی دا او غلی عن فلسطین تا مسجد اقصا تا او بیا اسمانون تا او بیا واپس راغے نو پا بدن او پا روح سر تلرے بدن او روح سر بعض خلق داوی وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم روح تلے ہو یعنی بخوب کی تلے او کچر تا بخوب کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم تلے ہوئے او بید مکی مشرکانو تا بیان کرے ہونا اگو بتا انکارو بناکوالے خو اگو تا چی دا دیسا جیب اخکارشو خود دید لیسا اخکارشو چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم تصویل لی چیزا پخپل تلے بدن میمو روح میمو او کسرب دا روح مسئلہ ہوئے نو بیاد مکی مشرکینو دا دین انکار اگا نکو ریپوش ہوئی گئے دوی ما خبر ہے ساتھی چی دا واقعی صرف یو پر را پی خشوئی دا او بعض علماء سندن کمزوری روایت پیشکے ہوئی دا یو پر دو نورم را گلی دا نا صحیح دلائلو پرانا کی دا واقعی سو پر را پی خشوئی دا یو پر را پی خشوئی دا او رسول صلی اللہ علیہ وسلم تلے دا مکی ندے مکہ کی دا کمزی نتلے دے نو باز روایتوں نے کی رازی چی دا امہانی پا کور کی و رسول صلی اللہ علیہ وسلم او امہانی دا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا ترے لور دا رچا لور دا نا دا ابو طالب لور دا فاختہ دا دیخ پل نو اور دیر اوچھتا مؤمنہ
او بعض روایتونه کې راځي چې د کعبې د خوا نه تللی رسول صلی الله علیه وسلم د کعبې سره ومه، یو روایت کې وایي چې د امهانی په کور کې ومه، او دواړه روایت صحیح دي. نو بیا چې چا سره علم نه، خصوصا د کورني مفتیان، دوی بیا ګډوډ شي، نو بیا به لازم علماو ته رجوع کوي، هغه علماو ته چې هغه راسخین علما دي. نو څنګه یو حدیث کې امهانی کور راځي، یو حدیث کې راځي چې کعبې په خوا کې ومه، او دواړه روایتونه صحیح دي. نه په دې باندې یو عالم تحقیق کړی و، د علماو له الله سبحانه وتعالی څنګه دماغ ورکړی او څنګه الله سبحانه وتعالی دوی پیدا کړي دي دپاره چې دین حفاظت وکړي. نو جواب خو یې لنډ دا دی چې کوم عام علما که یو معروف دی چې د امهانی کور دا د کعبې په خوا کې و، نو دې شي ویل چې د کعبې سره ومه یا د امهانی په کور کې ومه، یو خبره. یو عالم بیا دا معلومول چې د امهانی کور په کوم ځای کې و او دا څومره لري، نو په دې باندې هغه د میاشتو میاشتو تحقیق کړی دی، نو دا ټول تاریخ یې لټولی دی. خو دا په تاریخ کې داسې نیسي چې د امهانی کور پلاني ځای کې و، نو په دې څه دلیل شو چې دا د کعبې سره خوا کې؟ اوس کې څوک تا باندې اعتراض وکړي؟ مته سوی کړه الله سړی پیدا کړی دی د پاره. اوس کې څوک مونږ ته وایي چې صحیح ده تا خو لنډ جواب وکړو چې د امهانی کور کوم ځای کې و؟ د کعبې سره. خو ثابت یې که چې د کعبې سره وځه، بیا دې ځکه به غلی شي، څنګه یې ثابت کړي د کعبې سره؟ په یو سیرت کې سندن دې شنې راغلي یا ښوولی دی چې د امهانی کور دا دی، نغه به سي جل کړي، هغه بیا د سیرت ټول را جمع کړي چې پلاني ځکي د پلاني کورو، پلاني ځکي د پلاني دکانو، پلاني ځکي لاروه، پلاني ځکي دا او پلاني ځکي دا، د ټول را جمع کړي دي. بیا دا معلوم کړي دي په با سیرتونو کې راغلي تاریخونو کې چې د امهانی کور د پلاني لارې سره وو یا د پلاني دکان سره وو، په دې طریقې سره معلومه کړي ده. ناغه ده ثابته کړي ده چې د امهانی کور د کعبې نه سل میټره لري وو، بالضبط سل میټره ته لري وو. نو اوس کې دي چې رسول صلی الله علیه وسلم چې د کعبې نه لاړم خوانه او یا د امهانی د کور نه لاړم، نو په دوانو کې څه ټکراو نشتی. اوس زم چې زه د خپل جومات ته خوانه لاړم، نو سړی وایي چې ابل روز خو تا وی چې زه محکمې د خوانه لاړم، نو محکمه دې یادوله، نن ته وایي چې زه د خپل جومات ته خوانه لاړم، نو څنګه وایي؟ داسې چې محکمه جومات ته نږدې ده. نو که زه داسې وایم چې محکمې د خوانه لاړم یا د جومات ته خوانه لاړم، نو دروغ به یو کې ونه وي، او دواړو کې خبره څه شوه؟ هغه صحیح شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي، او دا حدیثونه په صحیح بخاری، صحیح مسلم، په نورو کتابونو کې حدیثونه کتابونو دې ډک پراته وي، وایي چې فرج سقف بیتی وانا بمکه، زه په مکه کې وم او د کور دا چت کوله وکړی شو. او رسول صلی الله علیه وسلم چا په کور کې دی؟ د امهانی په کور کې دی. فنزل جبریل، دا واقعه به موږ مختصر بیانو، هغه تفصیل چې هغې د زیات ضرورت نه وي، هغه روایت هغې ذکر کولو د ضرورت نشتی، موږ به حاصل بیانو. رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې زه په مکه کې وم او د کور دا چت چې دی دا کولاو کړی شو، په هغې کې جبریل علیه السلام راغی. فشق صدری، ناول کاری دا وکړو چې زما د سینې وشلوله. ثم غسله من ماء زمزم، او بيد زما د زړه راوستو وی وینځو په څه باندې؟ زمزم په اوبو باندې. دا واقعه موږ سره مخکې تیره شوې ده، تیره شوې که نه ده؟ ها ویخې که اودی څو پیرې راغلې ده واقعه؟ دو پیرې. کم کم ځای کې راغلې؟ د بنو سعد کې حلیمه سره چې کړو رسول صلی الله علیه وسلم، یو دا او موږ دا خبر ذکر کړو چې سندن دغه دوه ثابت دي. زیادت چې کوم علما کوي نو د هغوی هغه روایت او سندونه کمزوري دي.
رسول اللہ علیہ وسلم پا مکہ کی دے او جبریل لاغے او سینے والا کڑوکڑا زلی تراوی سو زمزم پا بوئی بینسو. ثم جاء بطست من ذهب ممتلئا حکمة و ایمانا او بیا یو لوخ راوړو د سرو زرو چې هغه د حکمت او د علم او د ایمان نه ډک و. فافرغها فی صدری، نو هغه ټول لوخ یې زما په دې سینه کې واړو. نو د رسول سم سینه ډکه شوه د څه نه؟ د حکمت نه، د ایمان نه، او د علم نه. او اصل زی دا سینه ده، ځکه چې دې کې دننه باچه اوسیږي. باچه څوک دی؟ زړه دی. دا سینه چې کله کولاو شي کنه او پراخشی دین تا و علم تا و پوهی تا و حکمت تا، نو دوچت نعمت. اللہ سبحانه وتعالی بقرآن کی سوئی فَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ أَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ. اللہ جی چالا ہدایت ورکینو دا غدا سینہ کولو کی دی اسلام تا. اللہ دی زمان دا سینی کولو کی اسلام تو علم تا، یعنی منگ طول یوشان انسان آنیو. خب باز پا منگ که دا بازو نخب ہوئی یہ پا دین بانی حکمت والا اللہ ورکڑا، او حکمت نا مراد سدے علم دے دا قرآن و دا حدیث. او اللہ پا قرآن کی سوئی دا غسلی و بارکی وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكْمَةِ فَقَدْ أُوْتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا. اللہ جی چاہتا حکمت ورکڑیشی و علم ورکڑیشی دسر دیر زیاد خیر دے ہوئے. او پا دی بانی خوشحالی بکارت کسوک دسرو زرو دسپینو زرو بجمکولو خوشحالی گی تا پا دی خوشحالی گی چی علم دتا ملاوی گی. او دی دنیا بسی دا مندی دا لگی کمی کئی، تکی چی غٹ خیر چی پسکی پروت تا اگا منکشاتا پریخو دے پسکی چی شر دے دیر دا خیر نمکی. نو در رسول سم سینہ کولاو کڑے شو دن نبکی سوا چول حکمت، ایمان و علم، دین در رسول سم در سینہ ڈکا شو. بیا رسول سم ہوئی چی اوتیتو بالبراق، او جبریل علیہ السلام در سر سر آوستے ہو براق را آوستے و هو دابت ابیض طویل، او دایو ساروے دے جسپین رنکی او دی روگے دی. فوق الحمار و دون البغل، دا خرنا غٹی او دا قچرنا اڑکے، یعنی پمنس کی دا خر او دا قچر پمنس کی. یضو حافرہ عند منتہا طرفی، او قدم دمرا اگت قدم اخلی چی دیزی کی قدم واغستون و بل با پاغذی کی اخلی با کمزی کی جستا نظر ختمی ہے. دائی سورلی راوستی ہو، او لازم با دی سورلی راوستی ہو. سفر دا کمزی رے اسمانون سفر دے، خلق چی با اوگت سفر ہو زیزم مکیتا مدینیتا نا ارز سڑا و تو گاڑا دی برابر دے کنے، تیرون دے والا کتلی کنے، انجن دے والا کتلی کنے، او دی سوگن تو سفر دے. او دا سفر اسمانونو تا دے، اللہ سر ملاقات تا دے. پر لازمی سورلی خاص سورلی پکار تا ناغ سورلی دا دا براق. رسول سمو چی فرکبتو ہو وزم سور شن باغی بانی حتی اتیتو بیت المقدس، مسجد اقصات رسول سمو رسیدو. ویچی کن علتا ورسیدو فربطته بالحلقة التي يربط به الأنبياء. نو من دغ ساروي دا براق دا دروازي باغ كلي بوري وطلو چه دي نورو پیغمبرانو خبالي سور لئي با دغ زي بوري تللي. پا ديگه گوري هر جملة كي فوائد دي، خوزب اول دا واقع زكر كوم بيا با فوائد زكر كوم. اس پا دي جملة كي دو دري فائد دي خو کب من دلتا دا فائدہ شروع کو نبی بنا دا واقعہ پاسنی دا واقعہ و بیان کو بیا بدا غین اباد یوسو فائدہ کنن بیان اولیشو بیان بکو یا بیدی بل درست پریدو زکر جدی کناشنا فوائد خواہ.
وی منگی دا غزی بوری براق وطرو ثم دخلت المسجد بیا جماعت تا ننواتم نو بیا می پیغمبرانو لی امامتی ورکڑا فصلیتو فیه رکعتی دو رکعت منز میوکو او شاید پسی دا طول پیغمبران ولاړو او دیکن فائدہ دا چی خوار جملے کم گدرے دینی شو ان دیکی دا فائدہ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم غروالے پر نور پیغمبرانو بانی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ورطا امامتی ورک نو دیزی کی باس کسان دا وی وی تاس وی چی سور فاتحہ لازم دا من کی ویل نو حدیث کی خدا ری چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی اللہ دا سور فاتحہ خاص مال رکنن دے پیغمبرانو سویلو چی دی منزو شو یعنی دوم روگا سرے لارشی اگا صحیح حدیثونا صریح حدیثونا اگا طول پاتی شو اس دغزی کی زانا دلیل گوری دا غیر جوابات تی الحمدللہ یو جواب دا دے چی دا پیغمبرانو مبارکی دیس خبر کول دا بیدے بیدا دوی مدا ہر پیغمبر تا چی کم طریقہ خوئے شیو باغ طریقہ منزو کو منزو شو باغ طریقہ منزو کو منزو شو دریم خبر دادا چی دا منزد دا مسئلہ چی دوی بیانی چی سور فاتحہ و پا امام پسی نوے چی کل پا امام پسی شاہ تو ولاری سور فاتحہ بنوے دا واقع خلا دیزی کی تسنگ بیانی و منز پر شوے نرے منز لا شوے نرے خور رسول صلی اللہ بر اسمانو تنرے خطرے او چی اسمانو تو خیج اللہ سر ملاقاتو شی خبریو شی نبیہ بسی موز پر نموز خلا پر شوئے نئے نو تسنگ دو مقتدیانو توے چی غلی کینی سور فاتحہ بنوائی یا باغوی سنی ویلی چی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم قیرت خارا اپنیش دیتا کمزی خبر روالی با کمزی کی والا گئی سیل دیتا پر جنما دا مذہب و مسلک دا سی ثابت شی والا یادو باللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم امامتی اکر ثم خرشتو بیز رووتم فجاءنی جبریل علیہ السلام بی اناء من خمر و اناء من لبن نبی جبریل علیہ السلام دو لوخی رو یو لوخی کی شرابو بل لوخی کی پیو فاخترت اللبن نو اما پی غرکر فقال جبریل اخترت الفطرہ و فطرت تی غرکر کتا چرتا شراب غرکڑا و نخپل امت پی طول تبا کڑا ہے او دی جملے کم دیر فوائد دابا انشاءاللہ بیا بیانو ثم عرج بنا الى السماء بے منگ بربوتو اسمانو نوتا اولنی اسمان تا چھو رسلو فاستفتح جبریل جبریل علیہ السلام اجازتو وقتو ندنی نوتویلشو من انت تسوکی ویزی جبریل ومن معاک او تاسر سوکت ویماسر محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللاویل واللاویل وریو تکولاوکو فَإِذَا أَنَا بِآدَمَ عَلَيْهِ السَّلَامِ چھو ہوری کولاوکو پاولونی اسمان کی سو کولارو آدم علیہ السلام او دا براتم انشاءاللہ بیانوم کنن درس کے نشور روان درس کے چھنا کم پیغمبران چی ذکر کی پا دی ترتیب بانی ولی پا دی ترتیب بانی دی پا دی کم حکمت تی یعنی آدم علیہ السلام پا اوم اسمان کی ولی ندی آدم علیہ السلام ولی پا دریم اسمان کی ندی چی دی ذکر ولار لے چی دی فائدہ کی ما پخپل سوچ کردے دا فائدہ میتی رویستے اللہ پا توفیق سر دا باز خبری دا گو رتا سو کی دا کتابون لٹ پلٹ کی دی کی برا تمیلاو نش نو دی در سنو او دا دی خبرو قدر کوئی او دا یادوئی آدم علیہ السلام پا دی اولنی اسمان کی فرحب بی و دعالی بی خیر نو امات پا خیر ہوئی زمان پار دعا وقت دا خیر یہ روایت کی دیسی رضی وی آدم علیہ السلام ہو جی پخیر علی زوی ہوئی نیکمل زوی پخیر علی ثم عرج بنا الى السماء الثانی بے دوی مسمان تلا فاستفتح جبریل جبریل علیہ السلام اجازت وقت تسوکی وی جبریل اندہ بلد تسوکی رسول صلی اللہ علیہ وسلم اجازت تتوی ہوئی ورے وقت کولاوکو وی چکلے ورے کولاوکو دوی مسمان دا فَإِذَا أَنَا بِبْنَيْ خَالَ عِيسَ بْنِ مَرْيَمْ وَيَحْيَ بْنِ زَكَرِيَّ عَلَيْهِمَ السَّلَامِ چی وری کولاو کنو دا ترور زامن دا دوانا دا ترور زامن دی دیو بل سوک سوک
عیسیٰ او یحییٰ علیہ السلام دوانا ولاد نگو ما تا پخیر ہوئی ہر کلی ہوئی او بے زمان پر دا خیر دعا ہو گوختا اور روایت کی دیس رازی چا گووی چی نیکامل رو را پخیر آرے اور یہ طول جملو کی فوائد دی انشاءاللہ ناشنا ناشنا با ذکر کود اللہ پا توفیق سا بیاوی دا غینا بعد ثم عرج بی الى السماء الثالثة دریم اسمان تا اوخی جولم جبریل سلام اقشان اجازت وقتو وروت کولاوش وی فإذا انا بیوسف علیہ السلام پا دریم اسمان کی سو بو یوسف علیہ السلام ازا بگر درس پا آخر کی یو کسن تا پوسکن جو ماتا جیسے بترتیب ہوئی سنگ چلل تا دیو رکھا پا دریم اسمان کی سو کو یوسف علیہ السلام ویچی ما غتو کتو رسول سلام وقد اعطی شطر الحسن دنیا نم خائص اللہ غلور کرے وی اغم ما تا پخیر وی ارکلو وی دعائر لگو اختو بیزا ثم عرج بینا الى السماء الرابع بیا منگا سلورم اسمان تا اختو فاستفتح جبریل جبریل علیہ السلام بیا اجازت اختو وروت کولوشو ففتح لنا ورکولوشو فإذا انا بإدریس علیہ السلام نالت سوکو ادریس علیہ السلام وی اغم ما تا پخیر وی او زمان پر دعا وختو دا آیت پا کی موی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وَرَفَعْنَاهُ مَكَانًا عَلِيًّا اللہ وی اغلا مگلی روچت مقام ورکڑا سوک دا ادریس علیہ السلام او باز خلق داوی چی ادریس علیہ السلام جو اندیر اسمانو تخی جولا انشاءاللہ دیدی تفصیل بمبا روانو خبرو کی کو چی دا سیدہ کا غلطا ثم عرج بنا الى السماء الخامسة بیا منگے سوی مسوان تا اوختو پی انزم تا اجازتی اوختو ورود کولاو کلشو ففوتح لنا فا اذا انا بی حارون علیہ السلام پش پکم کی سوک تے پی انزم کی حارون علیہ السلام تے پی انزم کی حارون علیہ السلام دے وی دعائیو کلد خیر بخیر ما تاوی ثم عرج بنا الى السماء السادس بیا منگا شپکم اسمان تا اوختو جبریل علیہ السلام اجازت اختو ورطا کولاو کلشو فإذا انا بموسیٰ علیہ السلام نو بائی کی موسیٰ علیہ السلام اغم دعاو اختا او پخیر ما تووی او پہ روایت کی دیسے رہی چی رسول سمو عزتی تیرے دم ناغب پا جڑاشو تو پوستی شوولی جاڑوی جاڑم پا دی چی یو پیغمبر زمان عروس تراغلے ہے او دا اغا امتیان زمان دا امتیان ندیر تھی او دا اغا خبر منون کی زمان دا خبر منون کنا دیر دی دیتا غبتا ہوئی یعنی دا خیر پکار کے حیرس کول پی رسول سمتیر شو ثم عرج الى السماء السابعة وم اسمان تا اختو جبریل علیہ السلام اجازت اختو وروت کولاو کلیشو ففتح لنا فإذا انا بی ابراہیم علیہ السلام وهم اسمان كي ابراهيم عليه السلام مسندا ظهره الى البيت المعمور او دا لقوله بيت المعمور ده بيت المعمور ده يكور ده برا وهم اسمان كي تي ملائك دلت عبادت كي الله سبحانه وتعالى او ده بالكل تي ده بري كابل باس ده بالكل نير نولان دي انسانان تو دے کعبینا تواف کئی و برا ملائک دا البیت المعمور نا تواف کئی نو یا غزی کہ ما ابراہیم علیہ السلام ہوئی جو ڈڑے لگو لے واغی تناس اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم اذا ہوا یدخلہ کل یوم سبعون الف ملک لا یعودون ایلی اور دے کورتا او یا زرم ملائک روزا نداخلی او بیاد قیامت پوری ناوی نمبر بنا رائسی پا یو پیر تاویہ زر ملائک تاوی او بیا بدا قیامت پورو داغو نمبر نرازی ثم ذهب بی الى صدرت المنتحہ بیا کم زیتا بوت لمزہ صدرت المنتحات اللہ سبحانہ وتعالی دا خبر پا سورة النجم کم کرے وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً اُخْرَى عِنْدَ صِدْرَتِ الْمُنتَحَى اللہ جبریل علیہ السلام دے پیغمبر دویں پیروم لیدلے
یو پیر خو کتلی دلے پس مکہ بانی دویم پیر بکم زکری دلے سدرۃ المنتہا سر بخپل اصلی شکل کی لی دلے او سدرۃ المنتہا دین اخو سوک نشیت لے او رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی پا دغزی کی ما دا قلمون آواز وارو تقدیر دا قلمون دا سدرۃ المنتہا سر رسول صلی اللہ علیہ وسلم آواز دا سیشی واردو دا قلمون دا تقدیر دا قلمون آوازی وارد او دا دیسی ونا دوم را خیست ونا رنا و نور دا ونا او دا دید پانی دیسی وی لکه دا تیانو دا غوگونه او رسول صلی اللہ علیہ وسلم فما احد من خلق اللہ يستطيع ان ينعتها من حسنها او دا اللہ پا دی مخلوق کی سوک دا غیب پورا وصف نیشی بین ولی چاگ دوم را خکلی ونا و فأوحى الله إلي ما أوحى وبيا ورسيد الله خوات الله وتوحي يكر وديز كده خبره ده ساتي چه قرآن و صحيح حدیثونو كي ده ندي راغلي چه رسول صلى الله عليه وسلم بخبل وستر گو ماني الله لدره خبره وسر شوي ده خلی دره نده زمان ده بدنونو كي دمر طاقت نشتی چه ده ده الله دیدنو كي بده دنیا كي او کل چه رسول سم بیار آغیر صحابه کرام تا پویسو که یا رسول اللہ اللہ دیلی دلی وی نورن النار آخورنا و نور ما بسنگ لی دلی یو رویت کلی چه پرده و ما بسنگ لی دلی نو پا دنیا که اللہ سبحانه تعالی دیدن نکی او پای بین اخکول دلیل موسیٰ علیہ السلام واقع اللہ وی راغی اغا مقرر وقت کم چه وصل وی ما یخوده فَكَلَّمَهُ رَبُّهُ اللہ وسلم خبری وکر دا خبری پی دوم رخوا گئو لگا دا خانا کیا خط دا پتا ہو دا غم عقیدہ ہو چا اللہ نلی دیکی خو کرلا کرلا سڑے بس یو شوق و جذبکش بی اختیار یو خبر وکی دا خبری پی اللہ خوا گئو لگا بدا خلین ایوتو ربی آرینی انظر الیک یا اللہ لگا تزانو خیتاوینو دے دے خبرو پا دے منز کی دا ہوئی اللہ سبحانہ وتعالی وطم یو دلیلو موخو چی دلیلو موخو گورا تزکا مانی شلی دے قال لن ترانی اللہ وطی تیچ چرت ما با دنیا کی نشلی دے ولیکن انظر الى الجبل دے غر تا گورا فَإِنِ اسْتَقَرَّ مَكَانَهُ فَسَوْفَ تَرَانِي که چرت دا غرب بخبل زیمانی برابر پاتی شو نما بوینی فَلَمَّا تَجَلَّا رَبُّهُ لِلْجَبَلِ جَعَلَهُ دَكَّا جَعَلَهُ دَكَّا وَخَرَّ مُوسَى صَيْقَا اللہ ویوی زمان دا نور تجلی چرا کارشو نا غر ریزر ریزر شو موسیٰ علیہ السلام بیوشش او زکر حدیث کی در عزیز چکل بیوشی راشی قیامت برو پر انسانانو بان او دا اللہ سبحانه وتعالی در اخکار که دو دل اصلا پا مسلمانانو بانی و بیوشی راشی نو پا موسیٰ علیہ السلام بان راشی اولی بان راشی بان زکر چی یو پر بیوشی را غلی دا نورو بری طولو انسانانو بری بیوشی رازی چاول پیروت اللہ را اخکار شو اللہ سبحانه وتعالی لی منتا اخپل دیدن نصیب کی و دا غٹ نعمت تا چه یو سڑے اغرب وینی چرا اغرب بندگی کئی و دا غا مخ وینی او غا نور او غا رنا وین کلنا کلا سڑے دیسی دی دیندار و خلقو تا سوچ کئی دیسی سلار شی سوچ کئی تیسو برا سوچ کرے انشاءاللہ نسڑے وی سمرا خوگی خبری کئی سمرا خیست خلق تی چیزو سا طول عمر ناسو دیندار و خلقو پا مجلس پا بیٹک با مول نشی و دا غوی پا دیدن با مول نشی نبی کم رب چی پیدا کری دی و دا دینی و تا خوالی دی جاگه با سمرا خیستی بید پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا واقعی واری دی یوسف علیہ السلام دا واقعی چرا سمرا خیست مخلوق و دا اللہ نو چا چی پیدا کری اگه با سمرا خیستی واللہ دی منتدغ نعمت نصیب کی
ویلما توحی وکڑا ففرض علی 50 صلاة فی کل یوم و لیلہ، پنزوس موزین پا ما پرسکو پشپاو بورسکی. فنزلتو بس راکوشم پا موسیٰ علیہ السلام تیرے دما ویما تیویچی ما فرض ربک علی امتک اللہ دما نسا پرسکو بری امتک ویما تیجی آو 50 صلاة پنزوس موزین ویما تیویچی ارجع الی ربک واپش شریخ پا ربتا فسألہو التخفیف ورتوه چه کمیک فإن امتک لا يطيقون ذلك نیشی کولای ور ستا امت دا نیشی کولا فإنی قد بلوتو بني اسرائیل وخبرتهم ما بني اسرائیل سلیر وقت تیر کرده خط جرمه بکی شوی. نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم لعب واپش فرجعتو الى ربی دا دیئے ٹنگ ٹکور نہیں چاہتا اللہ مو بخیر خیرت خلاص کی او چرا چاہ موبائلی نبندی گی دا اللہ بکورنو کہ اللہ دولا دا موبائلی ہمیشہ بندی گی لیکن چاہتا سویم پیر شو پینزم دے گا سویم پیر او دا یون سڑائی برت واخری دا دون واخری جو پلانی تر آگا پلانی تر آگا راشتا بند کا موبائل رسول اسلام ہوئی چیز لانا ماں واپشم اللہ تو واپشم فقلتو یا ربی خفف على امتی بموت ایچی اللہ دا منزون کم کا نا اللہ تی پینز منزون کم کو نسو پاتی شو پینز سلوی بیارا لموسیٰ علیہ السلام کا خبرو کہ اللہ عرصہ دیشی کولا پینز سلوی منزون اللہ اکبر سے ناشنا تجربہ والا وی بیارا لما تلما را تلما تلما را تلما پینزے شو موسیٰ علیہ السلام ما تو ایچی سو اللہ لیتا سو منزونو خوو ایچی پینزہ ویلار شو اپس دا پینزم نیشی کولے دا پینزم ہوئی نیشی کولے دید ناشنا تجربی تا دا موسیٰ علیہ السلام دا پینزم منزونو ہوئی نیشی کولے واپش رسول صلی اللہ علیہ وسلم قد رجعتو الی ربی حتی استحییتو منہ وما چیزا نور حیالا دل عزیزی بس بیا با زمان بیا با اللہ تاوی نو ای آوازو شو ماتن اللہ تا ربنا چی یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم انہن خمس صلوات کل یوم و لیلہ دسو منزون دی پینز منزون دی پشپاو پورسکی لکل صلاة عشر یو موز پلسی سابی فذالک 50 صلات دسو موزو نشو پنزوس کوا پینزا اجر دسو دے پنزوس ایو ریباز والا کانو دیو بودھائی نچتا ویڈیو کردے دا ما لیدلے و بیو وقت کی کال مخ کی و ما دیسی لیدلی نا بودھائی مشر خزرن دا علا کانو توی تا قصب بیان که دا اسراو دا میراج ناغیر دیر پا ناشنا طریقہ بینی غمشر خزر بل آغا آغا منگلت قیسی و خبری اپا که طولی کئی کمی چی پوخا خلکو یادی کڑی دیگن ناغیر دیر ناشنا خبرو کڑی چی آغا زما دی زلط پریوت او دا پا که آغی دا زن نوی خود خبری سیو کڑا وی اللہ و تاوازو کچی پیغمبرا پینز منزون دی اجری دا پنزوسو دو چی سوک دام نیشی کولی دا خبر زمان دی زرطا پریوات او دا دیسی آخود لکا سیده چی دیزی که خدا جمله نده خود رسول سم خویلی چی سوک منزونه نکی ناغسه ده کافر ده خود امت نوو تو کن ندی بودهی پا که دا خبر رو کرده او دیر ناشنا خبر رو کرده اللہ و توی پیغمبره پنزوس پینزه دی عجر پیده پنزوس و ملایوگه او چی دام سوک نیشی کولو یا غستا پا امت کم بیانده دا ناشنا چی پینزا منزون نیشی کولنو تسنگ دعوی که چیزا در رسول سلم پا امت کیا بیا خدا دعوی مکو کنو بیا خدا رو جنی با دعوی کی عمر بن خطاب ردن سوی وی لا حظ فی الاسلام لمن ترک الصلاة دا اگر سری پا اسلام کی سیسا نیشتی چی منز پریدی دا واقعا و دا اسراء و دا معراج
مختصر او ٹیم لگ پاتی رہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم باز نورم ناشنا حالات لی دریو رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویوی ما دا جہنم چوکی دار لی دلو دا غصنم دے مالک او دا جہنمیان باغت چغی موئی چی تا اللہ تو وچ عذاب کم کی قرآن کی اللہ دا خبر ذکر کردی دا وَنَادَوْ يَا مَالِكَ لِيَقُضِ عَلَيْنَا رَبُّكَ اللہ وی مالک تا بچے ہوئی چی مالکا اللہ تو وچی منگا ملکی لِيَقْضِ عَلَيْنَا رَبُّكَ او دا دیر سخت ہے دا مزاج نا ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی دا معراج پا موقع باندی زیچہ اسمانون دا خطلہ انہوں ماد جہنم چوکی دار لی دلے وہو لا یضحک او بالکل اینا خان دل دا سر بندہ موسکے کے دو ایس امنو میں اغما پا دیر بد شکل کی لی دلے نوزے کہ جواب ہم سخت اللہ سوئی وَنَادَوْ يَا مَالِكُ لِيَقْضِ عَلَيْنَا رَبُّكَ یعنی سمرہ جزیر دا ہوئی اللہ دوئے چھے منگ سکی مڑکی اور جواب دے سرے قال انکم ماکثون مالک وہ توی غلی شیوی تا سو بہیر امیشن پارالتا خبری منک ہوئی بارے اور اللہ سعید رہا قرآن کی برزی کی دا خبر کرے چھلے جہنم چکم چوکی داران دی علیہا ملائکت غلاظ شداد دیر سخت مزاج والا ملائکہ اللہ بودی جہنم مقرر کری چاہوئی کی بالکل نرمی دی چاہ سر نرازی لا یعصون اللہ ما امرو وسی چوتا اللہ ہوئی ناغی خلاف ورزیم نک ویفعلون ما یو امر پا دی موقع بانی رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنتی ملی دلو جہنمی ملی دلو رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا یو قوم بانی تیر شما شنڈی دمر غٹی شنڈی ویلکہ دو خانو دا شنڈی او دی خلی تب اس کروٹی گزارے لی دا کانو پشان دا اس کروٹی بے گرمی گرمی راگستی دا بے دی خلی تب گزارے لی او با تلان دیو تی وی ما تا پوسو که جدا سوکتی وی داغی دی غریتی منانو اغا مالی چی خوڑا لی او پا یو قوم بانی تیر شم غٹی غٹی خیٹی وی سمی غٹی خیٹی وی او اغو داغی دلاسا لقیدیم نشوی دی خیرتو دلاس او چی کلب فرعونیانو لوی عذاب ورکڑے کی دو نو چی کلب اگوی پا دا غطرب پانی تلونو دا فرعونیان با پا دوی بانی لپاس خطو دا غطو خیرتو والا با دقشان ناسو یا با پراتو اگو با لپاس خطو ما تپوزوی دا سود توی دا سود بے خوڑووی او یو قوم میولو دا اگوی پا خواکی غوخ پراتو مزدار تازہ او بل طرف تے غوخ پرتو سخا بنتی راتو مردارا نو اگو دا مردارا غوخ خوڑاو دا پاکی نخوڑاو ما تا پوسو کی دا سوک دوی دا زینا کار دی اوی زنانی می وری دی چاگت دی سینو نزولندی شیوی دی سینو نزولندی کردی وی اللہ سبحانه وتعالی وی ما تا پوسو کی دا سوک دوی داغ دی چی خپل خواندان لر پکٹونو کی دوکا ورکی خیانتی کردی پکٹ کی دغا موقع بانی رسول صلی اللہ علیہ وسلم انس بن مالک رضی اللہ روایت تے پا تیرو کتابونی کی راگل امام محمد بن حنبل امام ترمیزی دی راولے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویزن پس کسانو بانی تیر شما رجالا تقرد شفاہم بمقاریض من نار سکسان ویوری دو چی دا غوی دا شون دی دابا پا قینچانو بانی پریکی دیو دا قینچانی دا اور نجوڑی شیئے وما تي يا جبريل من هؤلاء دا سوكتي وما تيويش هؤلاء خطباء من أمتك دا استاد أمت مقررين وخطيبان دي خطبي بيكولي ردي دي يري حديث يأمرون الناس بالبر وينسون أنفسهم دي بخلقو تدخل كان أمر كو خو بخبله بي عملنا كو أو خلق بدبت كارنا من كو الخو بخبله بيكو
داسی نور ناشنا حالات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیدری دی اس کا ذکر کو منو وخرا سر ختم شوئے دے انشاءاللہ پر روان درس کے بیا مغیت خبر بینو چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا دغلار بانی چی کل تو نو یو قبیلی سرم ملاو شوئے دے دا غوین اوبم غختلی اوبیتی مسکلی دی او بیچی واپس راغے نو دا قریش رد عمل سو او سو یا غوی اغتا او سیو نوی او پا دی واقع کی درسونا من خود گولی درس او عبرت لا نرے بیان کرے انشاءاللہ زو پر روان درس کی کاللہ جون راکو تقریبا دا دیرش نزیاد فوائد او درسونا و عبرتونا دا انشاءاللہ دا دی واقع اینا بیانو دا اللہ پا توفیق سرا اللہ سعان تعالی دی منگا پوکی پا قرآن و حدیث بانی و سنگ چل اللہ سعان تعالی منگ طول دلت جمع کریو دغشان دی اللہ سعان تعالی منگا او سوک چی دا پروگرام گوری او سوک چی بیدا بیانون آوری اللہ دی منگ طول پا جنت الفردوس کی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر یوزے کی هذا واللہ عالم و صلی اللہ علی نبینا محمد و علی آلہ و صحبہ اجمعین.